د جماعت اسلامي پاکستان فلاحي تنظیم الخدمت فاؤنډیشن پاکستان لخوا تحصیل دینزی مین جی ټی روډ چکدرا غدر کې واټر فلټریشن پلانټ پرانستا شوی دا چرته چې با یو غنټه کې زر لیټر اوبه سپای کیږي او ولستبا په ارزان نرخ ملاویږي د الخدمت فاؤنډیشن خیبر پختونخوا صدر خالد وقاص د جماعت اسلامي کوزدر امیر اعزاز الملک ابکاری ادینزی امیر ډاکټر بشیر محمد الخدمت فاؤنډیشن خیبر پختونخوا اسسټنټ جنرل سیکرټری فضل محمود خان کوزدر صدر حفیظ الله خاکسار یعقوب رحمان سلطنتیار وکیل چکدرا بار صدر اسد الله خان په شمول ګڼ شمېر کسانو په وړاندې د پلانټ پرانستا کړې ده. په دې سلسله کې تابع شوي دستورات چې پکې د جماعت اسلامي کوزدر تحصیل دینزی مشرانو سره ګڼ شمېر کارکنانو او عوام ولس شرکت کړو. وینا په وخت الخدمت خیبر پختونخوا صدر خالد وقاص اعزاز الملک ابکاری ډاکټر بشیر محمد فضل محمود خان حفیظ الله خاکسار سلطنتیار وکیل او نورو د الخدمت فاؤنډیشن پاکستان د کارکردګۍ ستاینه وکړه او په تحصیل دینزی کې د خیبر پختونخوا یو ولسم او کوزدر دویم واټر فلټریشن پلانټ په پرانستا د دوی شکریا ادا کړه. وینا کوونکو ویل چې نن سبا د سپا سکو اوبو د نشتوالي له وجې ولس د معدې په شمول یو شمېر نور بیمارو ښکار دی. د دې پلانټ د کولاوالو سره به د دینزي ولس هوټلو کالجونو یونیورسټو سکولونو او تاجرانو ته سپا اوبه په ارزان نرخ ملاوېده شروع شي. د دې وینا وه آغوش یو ایس ای د دې بنیادی ډونران هغه دي او کوشش هم دا دی چې دا هر هغه قدم چې خدمت چلی یا شروع کوي د هغې په نتیجه کې خلکو ته مخلوق ته خیر ورسي او مخلوق کې ټول خلک شامل دي. یعنې د الله تعالی موږ د انسانانو صرف خبره کوو نو په دې فیسیلیټي نه چې څومره خلک مستفید کیږي هغه که مسلمان دی او که هندو دی او هغه که د پولیټیکل هر فکر سوچ والا کس دی او هغه که هر معاش والا کس دی غریب دی مالدار ټول خلک په دې نه مستفید کیږي. نو په دې ترتیب کې او دې تقسیم کې الخدمت فاؤنډیشن چې دا موږ ناره چې بلا تفریق انسانیت خدمت دا د اسلام خبره هم ده د نبي صلی الله علیه وسلم سیرت خبره هم ده او دا د الخدمت خبره هم ده او دقسې الخدمت جوړولو والا د دې مقاصدو کې دا خبره شامله کړې وه چې دوی نه څومره خلک به مستفید کیږي د خیر او بلای منصوبې به وي دا بلا تفریق وي. څنګه د اوبو دا پلان چې دی د دې نه بینیفیشري به بلا تفریق کیږي. که دلته یو کور ته د اوبو ځي یو دفتر ته په هغې کور او په هغه دفتر د هر چا جنډه لګېږي خو د اوبو پاکه قیمت وي چې کوم باندې به د خدمت رضاکارو ته یا د جماعت مشرانو ته ځي. زه خراج تحسین پیش کوم الخدمت فاؤنډیشن ته چې دوی کومه خبره کوي نو په هغې باندې الحمدلله عمل کوي. نو د هغې د تعارف او د تعریف ضرورت نشته. زمونږ سره که نظریاتي اختلاف لري هغه خلک هم الحمدلله الخدمت فاؤنډیشن د کارکردګۍ معترف دي. دا یو تجرباتي یو پلان کولاو شو او د دوی اراده ده چې په ټولو تحصیلونو کې دا سلسله جاري وساتي. دا د حکومتونو لپاره یو پیغام هم دی چې یو NGO یو فلاحي تنظیم دونه هم کار کولی شي نو دا د یرغونو روپو خزانې چې په لاس کې ورسري هغه ولې دا کار نشي کولی. نو په یوه دنیا کې به داسې ګډوډۍ وي نه څنګه چې په پاکستان کې اوبو بنیادي طور دا دی چې کوم کنټمینیټډ اوبه دا د ټولو بیماریانو جړ دی. نو چې دا یو څه هم صفا اوبو صفا میلاو شي نو هغه ټول بیمارۍ چې دي د هغې مخنیوی به کېدی شي. الله دې وکړي چې همدغه شان نور کارونه هم د خدمت په ذریعه باندې یو قوم ته د سہولت لپاره دوی ته تحفظ ورکولو لپاره شروع شي او قوم له الله تعالی همت ورکړي چې دې الخدمت فاؤنډیشن له دې له لاس ورکړي د دوی په شا باندې ودرېږي او په هره مرحله کې د دوی د طاقت ورکولو او د دوی د ملګرتیا او کار وکړي حوصله وکړي. خلکو اویرنس هم نشته انتظام هم نشته. د الخدمت دا پروګرام دا ډېر مختصر دی ډېر وړوکی دی. دا واټر فلټریشن پلانټ ټولو خلکو ته نه رسي خو دا آګاهي ده خلکو ته. دا خلکو ته هغه سوچ ورکول دي چې موږ به پاکې اوبه دا زموږ ضرورت دی. دا حکومت پاکستان ته پکار دي او دا زموږ معاشرتي طور هم ذمهداري جوړېږي چې موږ د یو بل آګاهي وکړو. ما امید دی انشاءالله چې خلکو ته پاکې اوبه ډېر په اسانه ډېر په ښکلې طریقې سره ډېر په باضبطه طریقې سره او ډېر په کم قیمت سره دلته میلاویږي. اوبو چې موږ د څښلو لپاره استعمالوو یا د خوراک لپاره یا د څه شي لپاره استعمالوو هغه اوبه صفا نه دي. د دې وجې نه الخدمت فاؤنډیشن دا
ضرورت محسوسوي چې کومې اوبه د کمرشل ادارې نیسلې یا بل په 500 نه بره 600 پورې کم کین ورکوي د 1920 لیټر کین الخدمت فاونډیشن هغه د 100 روپو پورې ورکوي ګړې د پاره د دې د فلاح د پاره کارونه کوي پروردګار عالم هغه نور مخکې توفیق ورکړي د الخدمت فاونډیشن پاکستان دا پلان د امریکایي الخدمت او آغوش الخدمت لخوا تحفه ورکړی شوی دی چې 10 لک روپۍ لګښت پې راغلی کار شروع کړی دی. محمد اسرار، خیبر نیوز، چکدره، کوزدیر.